ان څه جو وخت کې کوم دې دا جرګه را بللې ده د زړې جرګې چې اسفندیار خان راغوسته دغه کنټینیوټی ده ز ټول مشران چې دلته ناست یو منورین ارچا خپل خپل خبره ډیر په خطرې کې سره وکړه او رښتیا خبره مل خان ډیر په وضاحت سره خپل موقف د پټه کې خوړو ګرانو ملګرو ز چونکې دا جرګې مونږ کوو داسې مختلف خو فیلډ کې خبره چې کوم دی نو هغه په هغه شکل کې ګرانه وه دلته خبره وشوه چې مطلب د دې دپاره مطلب لکه جلوس په کار دی جلسه په کار ده زه ستاسو مخې ته چې ناست ما اوس په مرکن ډیویژن کې شل جلسې وکړي فیلډ کې کار کول او دغه رنګ په دننه رایې غونډېدل دې کې لږ فرق ضروري دا چې دا کمې خبرې دلته کېدی شي په پینډال کې او دا ته په برملا کې ډېر زیات خطرې او زه ډېر خوشحال شوم چې دې دلته ملګرو ټولې هغه خبرې وکړي چې مونږ هغه په پبلک میټینګ کې همداسې کړي او ډېرو راته وی چې دا ممکن نه ده او دا خطر دی خو کوم ته یو خبره راپېښه ده خو چونکې ستاسو ایجنډه ده زه د ایجنډې په حواله به خبره کوم د دې ایجنډې نه علاوه صرف مزړه غواړي چې یو علاوه خبره وکړم چې د پاکستان دننه خطر دومره سیوا شو او زمونږ د ملک دننه خطر دومره سیوا شو چې اول به مونږ وی چې یو فرد استبلیشمنت دی فرد یو ټیم کې کافلیک راوتې خو ډېر ناکام شو دا اوس چې د چو حکومت دی دا سل په سل د استبلیشمنت پارټي ده دا فرد نه دی دا غي ډیر کوشش وکړو چې پاکستان کې د غټو پاټو په مقابله کې یو پارټي جوړ کړي ستاسو د ټولو ملګرو یاد شي چې په دې ځای کې نیب چې کوم دی ټولو کې غټه پارټي وه او دا ایوب خان سره ډګره ووهلې فاطمه جنا ولاړه وه د هغوی سزا څه شوه تاسو وکتل ورپسې پیپلز پارټي لویه پارټي وه هغې سزا څه شوه ته سند ته کېناسته ورپسې مسلم لیگ نن غټه پارټي وه غټې پارټۍ وړې کې چې دا د ملک د بقا دپاره استبلیشمنت ته خبره کولی شي د ده په عرضې کې قوت وي هغه قوتونه یې ټول مات کړ او ځان له یو ورکوټی شی پیدا کړو هغه کې هوا ډکه کړ یو سیټ په یې ګټلو ټول پاکستان یې پرې وګټلو او دا د استبلیشمنت پارټي ده او دا ډېر خطرناک شکل دی ځکه چې دا ټولې پالیسۍ اوس جوړېږي دا دلته چې کومې پالیسۍ جوړېږي او دا سپورټ کېږي که چېرته دا حکومت نه وی او نن دلته دې په ځای بل حکومت وي دې کې به ډېر فرق ټول ورسره منلي استبلیشمنت سره نیخ په نیخه ډغره وال ګران کار دی خو نیمه خپله کړې ده او نیمه د دوی کړې ده دا د بلا بچی هغه بچی دی چې دې خبر هم نه دی او دوی فیصلې کېږي او چې راپاسې وایي ماته منظوره ده نو ډېر په یو عجیبه سچویشن کې پراته یو نو دا ماته د ایجنډې نه علاوه یو خبره کوله چې که چېرته بیا ایجنډه جوړوئ نو خامخا دې طرف ته په نظر کوي ځکه چې دا کشاله یوازې د دې ځینه خالی نه ده نو که څه د ایجنډې نه بار خبره کوي بیا مناسب نه ده لومبی د ایجنډې ستاسو چې کومه نقطه ده نو هغه ډېره واضحه ده په هغې کې صفحه لیکلي دي چې په افغانستان میں جمهور اور جمهوریت کے خلاف حال یا صورت حال اس پر ټول دنیا کې یو مسلمان اصول دی د ټولې دنیا اصول معلوم چې چېرته منتخب حکومت ته اخل سپورټ کوي د افغانستان د پاره پیمانه ولې بدله شي که زید دی او که بکر دی که دی طالب که نرتوبی نو چې زما مولا دلته الیکشن کوي او هغه وایي چې زه به اسمبلی ته ځم نو ده ته هم دې وایي که نه چې الیکشنو کې اسمبلی ته راشه دی به د ټوپک په زور راځي لکه افغانستان کې الیکشن ښه دی او که بد دی دا د هغې اندروني مسله ده مونږ خو د چا په ملک دننه نه دي ویلي چې ستا الیکشن ښه دی او که خراب دی دې ځله چې د امریکې کوم الیکشن و اچا منلو سو خو دې غږ وکړي غرض د خبرې دا چې نن اشرف غني چونکې صدر دی نو مونږ یې نوملو چې هر هغه سړی په افغانستان کې منتخب راشي که زید دی او که بکر دی د دې جرګې نه دا خبره واضحه کول غواړي چې څنګه د ټولې دنیا د پاره اصول دي دا اصول د افغانستان د پاره هم دی آزاد او خود مختار ملک دی
الیکشن یې کړی دی او چې چا ګټلی د هغه د هغې صدر دی او دا صدر دنیا ته هم قبول دی مونږ ته هم قبول دی دا په دې کې دا تور او سپین کول بالکل طالب یو قوت دی طالب په هغه ځای کې چې کوم دی نو خپل یو خپل زور خولی دی مونږ ټول عمر ویلی چې مذاکرات دې وشي خو مذاکرات خو به د فریقینو منځ کې کیږي نو دا ټوله ناروا خو امریکې وکړه چې دلته زما یو دوه ملګرو سوال کړی زه د هغې مطلب په پس منظر کې دا خبره کول غواړم چې روس افغانستان ته راغلی دی نو هغه په خپله نه یې راغلی مونږ دلته خپل تاریخ په خپله جوړو هغه د افغانستان حکومت راغوستی دی د افغانستان حکومت ته خپل اختیار و ځکه چې د دې ځینه په د امریکې یلغار و د امریکې د یلغار مخه به هغه څنګه نیوه هغه ته د ملګرو ضرورت و هغه خپل یو فیصله وکړه او رو یې غوستو هغې نه پس یو صورتحال جوړ شو او امریکې چې کوم دی هغه وایي چې زه دا روس خپل بدل تیلم او دلته کفر رالو خو ضیاالحق چې کوم دی دلته ناست و کړه په ډالر وی ورباندې مطلب مونږ خرڅ کړو او په دې کې مونږ کنفیوز یو کنفیوژن د څه دی امریکې سره خو اسلام نو هغه سره خو کیپیټالیزم کیپیټالیزم خو د سوشیالیزم مقابله نه شوه کولی هغه ته خو د یو داسې سوچ ضرورت و چې دا د افغانستان دننه کومه کشاري ده چې روس پرې وخي نو د اسلام نظریه چا ورکړه دا ولې ضیاالحق په پیسو ورکړه او بیا د سره افرادي قوت نو امریکې سره دلته ولا موږ څوک د افغانستان نه مهاجر کړ د مهاجر نه چې کوم دی نو بیا مجاهد کو د مجاهد نه طالب کو او بیا وی ورځی په ټریننګ لکه ښکاره جاره موږ ټرین کړ نو زما پاکستان زما ملک دی زما په وطن چې خلک ټرین کیږي او په بل وطن کې مداخلت کوي نو دا غي اثر به په ما نه پروزي نو دا واز بزنه کوم نو څوک به کوي او په ما باندې سلویخ کاله دا اثر پرې نه وته زه د خپل پاکستان په چوکاټ کې سیاست کوم زما د افغانستان د لوی کور پښتانه د افغانستان پښتانه دي زه د پاکستان پښتون یم ما د برصغیر د آزادۍ جنگ کړی زه په دې ځای کې پروت یم په دې ځای کې په دې خپل ټاټوبي کې زه خپله خبره کوم خو زما خبرې ته خو دې څو غوږ کېدي نو خو زه چې خبره کوم ما وجني زما بچي وجني او ګرانو ملګرو که د سټیټ خبرې زما ټول ذمهوار ملګري ناست دی زه د دې حکومت ترجمان سټیټ خبره کوي زه ترجمان وم ودي وایي چې په دې ټول پاکستان کې چې د سټیټ د بیانیې دپاره جنګ که زمونږ نه چا ښه کړي نو را میدان ته دي شي که د سټیټ بیانیه مونږ مخکې نیولي مونږ ته به خلکو څه وي وایي غلط شوی وایي غلطې کوي وایي ګیرې کوي په ټول پاکستان کې زمونږ دلته حکومت او مونږ دا بیانیه سپورټ کړې وه د هغې بیانیې په مقابل کې زر کسان زما شهیدان شو زما یک یو زوی شهید شو نن د هغه قاتل شته قاتل گرفتار دی زه دې ټولې جرګې سره دا خبره د خپل زوی دپاره نه کوم دا د ټولو بچو دپاره کوم چې زما د زوی قاتل معلوم دی قیومي نوم دی صالح چې کوم دی د پلار نوم دی او په اوو کیسونو کې اګیرو په اوو وړو کیسونو کې خلاص شوی دی اتم کیس زما د زوی دی په کراچۍ کې نیولی شوی دی زما زوی ښکاره شهید دی او دغه قاتل منی چې دا ما شهید کړی دی ما ته سټیټ څه وایي وایي ته په ده دعوه وکړه نو زه دا سوال د سټیټ نه کوم چې ستا فوجي مړ شي نو ته فوجي ته وایې دعوه وکړه چې ستا پولیس مړ شي ته ته دعوه وکړه که نه چې یو سړی مجرم دی هغه ته سزا ورکړه زه خو د سټیټ نمایندوم زه خو مطلب چې انفارمیشن منسټر ترجمانو ما ته خو د بیانیې سزا ملو شوې ده ګینې د نورو خلکو د غلو غونته مې چې وخت تیرولی حکومت به مې هم کړو نن به مې زوی یم او هر څه به ټیک ټاک نو زه خو ریاست ته ویم چې خپلې بیانیې باندې خودرېږه ته نن ما ته چې په ده دا وکړه دی زما ذاتي دشمنو مطلب دا چې دی به تا مړ کړي یا به ته مړ کړي موږ به دنه خلاص شو سټیټ دی کوم ځای کې ولاړ دی دی اون کوي دی خپله پالیسي اون کوي که نه دی چل ول کوي که چرته دی دهشتګر ساتي
او ننم شتا وغا بره هاشی کیو منم دے پر ریکارڈ او وغا مطلب دے چھ ایکسپرٹ ٹارگٹ کلر دے ایکسپرٹ اغه پ پکراچہ کی پولیس والے وشتی دی او پاگی کیس کی اغه بری شو نن چھ کم دینو داغه اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کی چھ کم دے کیسو او داغه د ضمانت ته پر خبره کیدا ما ته وی ته پیدا وک ما ز داو نه کوم ز خود خپل کوم نمائندگی کوم زما زوی دے کوم بچیو اغه په بیانې باندې شهید شوی دی زه د ټولو شهیدانو وارث یم زه د یو وارث نیم ته ما یو سره تړی ما د قوم نه به جدا کې زه به یوازې لهذا ګرانو ملګرو سټیټ په خپله پالیسۍ ودرېږي نه دی د وخت وخت سره خپله پالیسي بدلی که دی نن دهشتګر له سزا نه ورکوي نو زه خو په ښکاره به ویم چې دی دهشتګردو ملګری دی چې زما زوی به یې شهید کړي او ما ته به پکې چې کوم دی نو هلال امتیاز ملو شوی چې تا ډیره لویه قربانی وکړه او نن د هغې دا پوزیشن دی د قوم د بچو به څه پوزیشن یي لهذا دا یوه خبره چې سټیټ د خپل ځان واضحه کړي چې دی کومه بیانیه کوي دا زه خپله ده که دا د امریکې ده که د امریکې بیانیه وي نو هغه زما دپاره نه ده زه د پاکستان دننه دا خبره کوم چې پاکستان خپلې پالیسۍ په خپله د خپل مفاد دپاره نه جوړوي دا چې کوم دی د امریکې د مفاد دپاره جوړوي او چې ایله جوړوي نو موږ به مرو موږ به تبا کېږو نن ټوله تبۍ چې کوم دی امریکې راوستې ده دا یو خبره ډېر خلک به وایي کنفیوز یو امریکې چې روس رالو نو دا خبره ما وکړه نن امریکا دا جنګ ولې کوي زما ملګرو لږه لږه اشاره وکړه اولې د روس نه بدلی شتو زما په خاوره جنګ و اوس چین ته چې کوم دی بډې وایي هغې خپل میټینګ کړی دی اتو ملکونو هغې د چین خلاف آغاز کړی دی سر جنگ چې ورته وایي هغه آغاز وشو په هغې کې پاکستان ورسره ایسه ده سی پیک د هغې ښکاره نښه ده نو زه خپل ملک ته وایم چې ته په پردي جنگ کې دا خپل ملک ولې تباه کړې تا د روس په جنگ کې پاکستان تباه کړو ته نن د چین په جنگ کې پاکستان تباه کړې او میدان یې کوم یو دی د پښتنو د افغانستان پښتانه او د پاکستان پښتانه د میدان دی که په افغانستان کې امن رالو نو امریکا به خپل ایجنډه مخکې څنګه وړي ګوره بنیادي خبره خو که چرته دا بدامنی وینو امریکا به خپل ایجنډه مخکې وړي که دا ارادتن ما مړ کوي ته چې راتلې د امریکې د راتلو دلته یو خبره وشوه مونږ ویل یو ولی خان پرس کانفرنس کړه خو چې کله امریکا راتله نو کله راله امریکا چې تله نو طالب ته افغانستان پرېښو کنه کوم طالب ته پرېښو زما لوریانې مړې کولې زما میندې مړې کولې چې کوم ډاکټر د هغه مړه کوه چې کوم انجینیر د هغه مړه کوه او بیا ترانه بدلوه بیا د ریډیو نوم بدلوه د افغانستان نوم بدلوه دا اختیار چا هغې له ورکړی و دا کابزینو دلته اشاره وشوه وی طالبانو ګټلی وه ګټلې مټلې هغه کابزینو نن منتخب حکومت دی طالب کابزو د چا په برکت کابزو د امریکې خو چې نهنلې ونه شو نو امریکې وی چې ما ته نقصان ورسېدو که تر دغې وخت خو امریکې افغانستان لوټې لوټې کولو د چا په لاس د طالب په لاس دا طالب د امریکې پاکستان ورسره سپورټ کو اوس که دا خبره مونږ نه کوو دا خو مونږ د خپل ملک ته کوو چې دا غلطه پالیسي دي وچلوله نو زه نن نه وایم ګرانو ملګرو تاسو په دې ولې یارېږئ نن خو د آرمي چیف وایي چې دا فساد دی آرمي چیف په خپله وایي دا فساد دی درې ځل څلور ځلې په سټیټمنټ کې ویلي او مونږ یارېږو چې جهاد دی که فساد دی اوس خو خبره دوی ته راورسېده چې د پاکستان آرمي چیف وایي فساد دی باچا خان چې وي ولی خان چې وي خلکو ته کافران وي نن فساد په کار دی چې د دې جرګې نه خو دا بیانیه بالکل تړلې وي چې دا بیخي فساد دی مونږ د فریق په شکل کې خبره نه کوو مونږ په دې شکل کې خبره کوو چې که چرته نن مطلب په هغه ځای کې منتخب حکومت خلاف خل راپاسي ولې راپاسي او چا راپاسو امریکې دا امریکا دغلته وه هرڅه کېده میډیا ته خبره نه راتله روغه کوم ټیک کوم امریکا چې راله توره بوره وشوه هغه یو دوه درې خبرې وکړې یو خبره یې دا وکړه چې زه به په افغانستان کې چې کوم دی دهشتګردي ختمو
دلته بچ کم دینو امن را ولم منتخب حکومت برازی حکومت افغانستان به مضبوطوم زکه چې مضبوط افغانستان د ریجن د امن ضامن دی په دې کې وسره پاکستان ملګری کله په ښکاره ملګری په شا چاره لوبه نن مونږ د امریکې نم تپوس کوو د پاکستان نم کوو افغانستان کې امن راغلو افغانستان مضبوط شو تا خو طالب مضبوط کو تا خو قطر کې مذاکرات وکړه حکومت دې ونه غوستو طالب دې غوستو د دو فریقینو چې جنګي نو چې دواړه وغواړي نو جرګه به وشي نو چې ته یو غواړې یو نه غواړې خو جنګ خو سیوا شو دا امریکې په تلو تلو کې نوکونه او جنګول چې دنیا ته وښیم چې زه ومه نو امنو او چې زه تېزم نو بدامني ده بدامني ستا په تلو نه ده تا پیدا کړه تا چې کوم دی ارادتن دا کار کړی د دې ټول حالاتو ذمهوار امریکه ده او د روس د امریکې خلاف ایران د امریکې خلاف ترکی ورسره خلاف چین خلاف او پاکستان ملګری استاد دا خبرې دا داسې د غلا خبرې او پټې خبرې دي تاسو د ایران خبر وکړه ایران ته خو یو مشکل د دې نه علاوه بلم دی هغه خو طالب ځکه په اعتماد کې باخلي خو په افغانستان کې دلچسپي ځکه لري چې د شیه سنی خبره راشي نو بیا خو دی شیهګان داسې حلالوي لکه چې د ثواب دپاره حلالوي هغه خو د خپلې بقا جنګ کوي په بل شکل کې لګیا دی یعنې هغه هم د امریکې سره مطلب په غویمه باندې دی روس لا تماشا کوي مونږ ګرانو ملګرو چې د دې ماحول ته مونږ ګورو مونږ صرف خپل چې کوم دی درد خولی شو درد چې کاش چې په دې پاکستان رښتیا سو خوږېدی چې د پاکستان دپاره پالیسی چا جوړولې منتخب حکومت څوک نه مني الیکشن نه مني عوامي رایه نه مني دلته چې کوم دی صرف او صرف هغه څوک مني چې کوم اسټبلشمنټ کوي اسټبلشمنټ د ملک په مفادو کې فیصلې نه کوي که د ملک په مفادو کې فیصله کوله نو مشرقي پاکستان به ولې نن بنګلادیش و ای د پاکستان مفادو کې فیصله نه ده کړې هغه ځان ته چې کوم دی د ټول ملک نه ځان جدا ګڼي او ټولې پالیسۍ د ځان دپاره جوړوي مونږ نن اسټبلشمنټ ته چې ته پروفیشنل کردار ادا کړه دا ستا کار نه دی چې ته پارټۍ جوړې ته په الیکشنونو کې مداخلت کې او ته د خپلې خوښې فیصلې کې دا پاکستان خطرناک سټیج ته روان دی او ګرانو ملګرو په دې وجه مونږ په خپل اسټبلشمنټ دا حق لرو چې زه د دې خاورې بچیم زه اسمبلی ته ځم زه د دې پاسپورټ لرم زه د دې خاورې نه چې کوم دی د پښتنو او د ټول انسانیت جنګ کوم زه اسټبلشمنټ ته ویم چې د دې خاورې د بچي اواز خو واوره تر کومې به م وجنې ولې به دا خلک وجلی کېږي اخر زما خور زما مور دا د دې وطن نه ده نو ته وایې چې کله واته وایي چې درې څلور لکه پکې شهیدان شي نو خیر دی زه ستا د دې پالیسۍ دپاره جوړ یم چې دا ټیک نه به دې خوا خلک پوري دا ستا پالیسي ده زه به دا پالیسي منم زه داسې پالیسي به څنګه منم چې زما د وجود ته خطره ده زما کام ته خطره ده لهذا د اسټبلشمنټ د موجوده او ګرانو ملګرو نن خو صافي صاحب هم یو انټرویو اخیستې وه او هغه وایم چې سټنډرډ پالیسي دا ده چې د افغانستان حکومت به سپورټ کو ای دا وایي دا منتخب حکومت دی دا د سفارتي ژبه ده نو مونږ د پاکستان نه دا ډیمانډ کوو چې په دې خپله سفارتي ژبه ټینګ شه په دې ودرېږه په دې باندې ټګي ټوري مه کوئ زه د ملکنډ نه راغلی یم ګرانو ملګرو تاسو ته دوه درې چې هغلته باقاعده د کیمپونو دپاره تیارې وشو هغه ځایونه په باجوړ کې دوه کیمپونه تیار شو په دیر کې یو کیمپ دی هغه 30,000 کسانو دیرشو زرو کسانو کیمپ دی تیار شو په چترال کې چې کوم دی زه هلته لاړم هلته د 100,000 کیمپ چې کوم دی نو هغه تیار کړو او دغه رنګ په دې ځل له اراده دا ده چې دا ټول مطلب دی چې دا زمونږ د بارډر سره کوم زلی دی آغل تا بدا شه ساتی خاریو تینه راولی چه خل دیر خبر نشی او دا تنور توت چه نویا بدا دیزی نا پیام لیکی گرانو ملگرو دو تاستو یو بلا خبرو کم چه زمونگ دا ملکن دیویژن دنن چه سمر غرو ندی زمونگ دا پار پاغی لاره نوی آغی تا سڑکو نو خطر طول تاب تا سڑکو نو خطر ستراتیجک پاوالا بانده زما دا د ملکن ډیویژن د خلکو نه چې کوم دی کورونه
او دا غی زمکی واخشتی کومی غرونه چی کم دین ویتی ویشتا دا سی پا لیز ویشتا سی چی کم دینو سکشن فور دلاندی اونی و او کالام مدین و بحرین ایتا وی چی دا منس که کمستاسو بازارونه دی دا انکروچمنت دی نو دا غی ندی خواستین دی و دی خواه غر دی نو چی دا انکروچمنت بازار خواه کی نو نتیگله کی دیوی پا مری کی دیوی او زما دا مطلعی چی دا پختانو دا یو دو دری بازاری چی خری سیل رده دی نی گرانو ملگرو زان پویو چی که دا جرگه نن دا خبر پدی سپینه نکی چی زما دا استبلشمنت فیصله زما دا قوم پا حق کی ندی زما دا وطن پا حق کی ندی زتن دیمان کن چی خپل فیصله ٹک که دا خپل فیصله چی کم دینو بدلی که دا زما یو ریٹ تیو دا زما یو حق تی چی دا غی سر مطلع دا دا خبر کم دا پکای چی زمونگا دا دی جرگی او دا دا یری خبر ندا چی گینی مونگا پا دی یریگو صبر باو یریگو خلق چی ارسو مرو یریگی او پا نمبر نمبر مرو نو خدا ندا چی پا یوزه با نمرشو ترکمی با پا یو مرو او دا خدای پا فضل سر دلت منظور پشتون خبرون که اتفاق که دوم رزور شتا چی خلق با بیا پا دی غور کئی چی بای دی خلقو اتفاقو کو دی تا وقت که دی سوی نو زمانو رس خبر زمان دا امن پیغام دی زمین غوارم ضرور ولی غوارم گرانو ملگرو سلویخ کار لی ملکو دیز لدا جنگ چی کم دی دا چی کم دی نو دا سنه دی چی شهید بشی تا بی خخ که من با طول شهیدانیو دا خخولو بم سوکنی ایت می جنگ دی ارسده ایت می طاقت دی چی که امن را نشی او دا دا پختانو پا خواره دی مرو با منگا لحاظ دا دی دا پار گرانو ملگرو چی ویزا منگا زب ما دا ملگرو خبر کردنو نکات می لکلیو نو پا دی بنیاد بانده دا امریکی دا چه دا کما پالیسی دا و دا ولی خان پاگی پریس کانفرنس کردو اغا دیر تو دا پوینتو او امریکی تاوی چه تا ارزل را غلی تا افغانستان تبا کرده بیادی چه کم دی اغا خلکو تا پریخو چه اغا انسانیتم نمانده دیزل لرالی کمی وادی چه دی کلی ابا پورکی بیا بزه نن اغا وادو که اغا تیکو نخطو گرانو ملگرو زمونگ مشران وقت پا وقت پلا خبر کرده او آغا خبر چه کم دینو وقت تیک ثابت کرده ننم مونگا یو خبر کرو چه سیوا ده دینو بل لار نیشت چه مذاکراتو کی مونگا ار رنگا مذاکرات سپورت کرو ار رنگا خو فریکین با پکی طولی دا بسنگ مذاکراتی چه افغان حکومت با پکی نیو مذاکرات باوی افغانستان حکومت باوی او طول فریکین باوی مطلع چه دیکھ شک نشتا چه طالب آلتا یو قوت تا فریق تے تو چه چه سر روغا که خوابا منی نو چه یو سڑے شتا دے او تو سر خبر که پکار دای چه ای سر مو مذاکرات اکو زاول دا خپل سٹیٹ نا تم او توقو لرم دا پاکستان نا دا ریاست نا چه خدای تو گورا مذاکرات سپورٹ که خدای تو گورا دبل پالیسی مکوا خدای تو گورا امریکا مخوشالوا دا چین غنت ملگر مخ پکوا پا دی ریجن که یو نوی بل کیامت مرا والا او دلتی چی کم دی دا کم ماحول جوڑ دی دا امن دا حوالی سرا پاکستان نا ول ڈیمانڈ کوم پا دویم شکل که دا امریکی نا ڈیمانڈ کوم دا تاسو باوی چی عجیب خبر مضبوط خو امریکا دا امریکی تا بنیاد ماور کرده پا دی ریجن کی دا دز زی والا ماور کرده دا خپی زی والا ماور کرده کزو والا ننزی نور کوم امریکی خپا نلگی دلتی ما ولی د خپې ځای ورکړی بلې څوک نشته نو زه بیا امریکې ته ویم بیا ورپسې روس ته ویم بیا چین ته ویم بیا ایران ته ویم بیا ترکی ته ویم چې خدای ته وګورئ دا د امن مذاکرات سپورټ کوي او د امن د مذاکراتو په سپورټ کې چې کوم دی دا زمونږ بقا ده دا د پاکستان بقا ده زه یو ځل بیا دا خبره په ډېر شدومت سره کوم چې مونږ د پاکستان په دې مورچه کې ناست یو مونږ د لوی افغانستان امن غواړو مونږ د پاکستان پختون په حیثیت د پاکستان په مورچه کې هم اسټبلیشمنټ ته وایو مونږ ټولې دنیا ته وایو چې د افغانستان ډېره وینه توی شوه مونږ د خپل لوی کور افغانستان امن پر قیمت غواړو څوک چې د دې امن ملګري دا زموږ ملګري دي څوک چې د دې امن ملګري نه دا زما خاین دی دا زما دشمن دی
او د دې سره چې کوم دینو موږ له مقابله پکار ده او د دې سره چې کوم دی د دې مخ نیول پکار دي دغه یو لار ده او په دغه لار بزو او خدای دې وکي چې امن راشي او پرشتیا باندې چې کوم دی دا چې د الله اکبر خبره کیږي زه بس وضاحت کوم بیا د اجازه غواړم ګرانو ملګرو زه ترجمانم او موږ مذاکرات کو د طالبانو ډیماند سو شری نظامی عدل راولی مونگ و سرو منلو مونگ تا دیرو خلکو پیغورو نو که تاسو پکی پروگریسیو خلق کمپرس خلق سیکولر خلق نو که دا سیکولر خلکو دغا معایده نوی کده که چا تا خخ کاری بدا نن با ملکند که من نو دا لگ دیو کدیر دی دا پده دی نن آغل تا اماغرنگ دا پاکستان کانون چلی اماغر سو ٹک ٹاک تی اماغر دالتو ندی فداس خبرو مخف کی گئی چې په کم ځکه مقابله سره کوي د اغه چار پیر چل د پاره چې کم دی حالات او واقعیت په کار دی اغه رنګ استعمال شي چې څنګه وی کنن ز خپل دشمن چې زه شکر الحمدلله کې درم او زه هغه په الله اکبر باندې په شاکول شم زه به شل زلم چې الله اکبر چې زما د مور او خور پړونی په هوا کې الوزي زما د نیکه پټکی په هوا کې الوزي زما جمعتونه چې کوم دی شهیدان کیږي زما مقبره شهیدان کیږي زه به دې ته ګورم تاسو به ټیکنیکل خبرو ته ګورئ کتاب کې دا وي او په کتاب کې دا وي دا کتاب کې دا او کتاب کې دا نه عمل کې وګورئ چې څه کیږي که زه عمل کې مرم زما ړومبی فرض دا دی چې زه خپل قوم بچ کړم د خپل قوم د بچ کولو لپاره چې هر هغه لار چې هغه ما د خپل موقف نه ناړی او ظاهر موقف وي نو خدای ته وګورئ که وایئ نه نو مې وایئ دا کدغن په چا نشته خو دومره برملا مخالفت مه کوئ چې نیګیټیو خبره لاړه شي نیګیټیو خبره چا ته پیغام مه ورکوئ او د دې جرګې نه زه یو ځل بیا د افضل خاموش صاحب د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم ډېر په صبر تحمل چې موږ له د دوو ملګرو موقه راکړه او دواړو موږ مطلی خړه تش کړو او زه خو تیار راغلی وم خدای شته چې زه یو ګنټه ته نور هم برابر یم خو دلته آفتاب خان زموږ مشر ناست دی اب هم خبرې کوي او ځن خاموش صاحب بیا خپل دا وایند اپ کوي زه ستاسو د ټولو ملګرو که زما په دې خبره کې داسې سوي چې د چا طبیعت پرې خړ شوی نو زه د هغې نه بخنه هم غواړم او ډېر په مینه مې کړي دي زړه نه مې کړي دي که هر رنګه خبره وي بس خدای دې زموږ په وطن امن راولي ډېره مهرباني خدای هم خاد آباد خوشحاله.